وګرځم سم به سړی ژوند شي سم بچیا تاسو ډیر ویل انتظار انتظار غدار سلامونه جی السلام علیکم ویلکم ٹو انادر ولاگ ویلکم ٹو انادر بیوٹیفل ڈیز امید لرم چې ټول برو کو جوړو به محمد ولاگ چینل سبسکرایب کوئی بیل آئیکن دباو کوئی دیو اخ کی موجود یو خپل کور کې صحیح شو کور کې موجود اراده مده چې لوټ شم بازار کې څه کارونه دی غاوه کوم صحیح شو لګ بیخته مده سی بګاډ وړ شي دی ډیر زیات ستر شي دی غر نه جوړ شوی دی سی بعد برې خوم صحیح شو خونی ولا درته چې وخته جوړ کا بعد لګي کې صحیح شو څو مخته جوړم یو دوه نور کورونه دی هغه به کوسې شو مسرا اوسو چینل سبسکرایب کوئی خفه نشي توری زی بعد ما ولاگ تر اغم خو ان شاء الله ولاگ برتی نه تو به بهاري ما بایک ولور دې ته اون سٹارټ کړي دې ګرم شه دې تو سپا دې ساړه دې ساړه کې بلګلون دې موټر سایکل کوم انجن ویل نه دې لګلون دې سٹارټ او صحیح شو څه ګرم شي بیا هغه خمه زل کې صحیح شو مسرا اوسې چې په بهر وځو بایک نسپری گو بیا به مخته تاسو شیر کوم ولاګ اوکی جی لاسیتو بس بایک ته ور دې به یو وځو به سي شو پام کوي ورته ونه چې ها پر څه کله ته ته کېدو خپل خپې د سې نشو لنډای وا خو چې وی دې د سې تا لو شه خپل د کوم د لو شه تا بس سفر شروع کیږي صحیح شو مسرا اوسې وای دایما بایک ده تاستا زکه خیان چه بایک نیما چه لگاله ده محمد ولاگز موندی لگاله ده قبل سورست شیر کن کسی خوده گنه دایما تیوتا ده دازار تریوس مدل سی شو مسرا و سی مخت سفر شوری که اوکی جی داغا دیدادار که دباونی که نویو دایما چوله ده سی ده روات چوله ده دای چوچرګه ده پاتا نشته به نن ولوګ به ډیر امیزینګ وی مس نه کوی ولوګ صحیح شو دا کمر ده چې داسي څه کوي تا خلور شو نه لوي چې کوي څه شو سلام علیکم زما سند سره ژوند چې سم سم بچیا سلام دغه دې ته صحیح شو دا کوم دي کې د مسنګ چولې صدا د کون دي دینه پهلا یو ورې زړه غلې هم دغه دې خپل سټاپ دي صحیح دي بایک مو درو دا پارکینګ وغیرہ شته دي ونې چې اډورټایز وغیرہ د کې صحیح دي بھائی خدا یو خپل د کون دي وکی چې یو خپل سټاپ دي خ مینا نو خالق ورکی دوی باندې به دالته وخته جوړون ارڅا بھائی کا ان دې دکان کې به وخته جوړ کو په دې څه وخته مې ډېر سې ګاډ واټ شي وې دې صحیح دی اکاس راتینا وکی څه ډېر خپل د کون دی ولات ماحول صاف سوترا لټ شته دې څه نام یې ته جاوید نام ته زمزم ان دغه د کون تر څو دا ته صاف سوترا ماحول دې زه د څه دې ډوټایز وغیرہ نه کوم صحیح دی خو ودینه په لاله دل تر غلېو ځکه مده ته ول صحیح شو چوک جوړې ویخته دا دې دکان باز ده صحیح شو دا مو وخته جوړ که صحیح شو مجاهد نه میږي ها مجاهد نه میږي دا مسنګي چلی سکور ته دا راشي شریف علی میډیکل صحیح دی دا غد
ابوظبي سالون ده تاسو څنګه شي دا ترتلا شي دا ځل چې سہولیات شته دي هر چا اویلیبل دي خو پورا من ماحول ده خو سہولیات ده تا مرګلی وی غلا تا ویټا کا واشي څه میسج ورکړي مرګلو ته ډیر خالق تو کسي ولا مو کسي بس خو مو ته پر ورتلا شي دي دو پر مثال وای پي شته دي مثال چول څه خل تا کور انټرنیټ ا ده اویلیبل مغه پری دی بس کوا مثال کې نستا شي په لچې د نچي کا شو څه خل تا چي غو بالکل به مو نه دلې دلې ته هي ډیر خستوب دي سره څالور پنځه کا سون دي سره بلکې انتظار با چوغ نه کوي کورسۍ اړي دي ته څه باندې کې ان شاء الله خبا جوړي دي انتظار با وکړي صحیح شو دا به تاسو ته میسج وو وختمه جوړ کو ان شاء الله مخکې به بلاګ د سره شیر کوم سره اوسه اوکې څولګ انتظار پلم چې کوم وي مو مرګلې دی موبایل ولا د کونې کوم دی هغه پلم چکار لګاو هغه سمې دی صحیح شو تاسو ډیر ویل انتظار انتظار غدا سلامونه څنګه وې دا انتظار دی پوښوي مو یو ډیر ښه نږدې مرګلې دی انتظار به څه حاله هر دی ولا څه ژوند ژوندګي د خاله ګلې ته څه موبایل نشته د څه یې ها موبایل څه کمال دی مړه عثمانیا مارکیټ ته ځون اوروره سوي صحیح دی انتظار موبایل زون پښتنه او کوئی دی لوسته دا تاسو کې شي عثماني مارکیټ د تاسو سره غلي دا موبایل به تاسو ته ملو شي وای دا دل کې نه ویره غسته ها بس ری شي مت مړی دا نو ټین دی مو خیال دا نو ټین دی نو ټین پلس ای شو ایفون 14 13 11 11 12 14 پرو پرو میکس ایٹ پلس آر چا مڈل آر یو مڈل کی موبائل ملے گی انتظار سے صحیح شدہ تھا جو نرور رسا ہوئی او دا وته ملوش انتظار تر هغه انتظار سره لګب شپ لګاو بیا به ان شاء الله د سملیږي ګو مخته ټول ولاګ وکس وي صحیح شو انتظار سم ګب شپ پای لګاول صحیح دی بس دا تر اچي دا ها هی می شهر نه پلاش ایوان او تر او غول صحیح نه واس می شهر اچي لګي د سټی کی دی نیلانډا دی والا چې ته یو مان می شهر غوړی مته پاتې دا موبایل د کسي دا ځای نه کوي دغه ته خو مخور ورسېږي څه خو مینا به څه به ملو وکړي وی ارت کورونه اوس صحیح شو اوس به څو تقریبا 12 بجې ټایم دی سلام علیکم سلام علیکم دا مو مرګلې دا ټولې مو مرګلې صحه ژوند زندګی تمول به څنګه صحت سره لکچر اور کی چے چے وہ چے وہ یہاں سے تے ہو ہا چے تے ہو چے راوڑی یہ اگر اور چکن رو ہا نورا سے سبزی ہے تے سگارم نہ گن روڑ گار دوی مړز ښه بالکل ډیر زیاته بهترین دی دوی مړز ښه مړې خرم بیا به څه جام کړو څه شو بس بیا به څه خونی ته ولاګ ډیر وښ شو څه شو خوش کرونه ختم شو صحیح شو بچو ان شاء الله خونی ته مسره اوسې مخته جام کوڅ کله خونی ته ورسېږي صحیح ده بای یار ورسېدم خونی ته صحیح ده دا سامان مون مغه په اول ته دا هم محمد بلاګ صحیح ده سبسکرایب کوی ټیک ټاک فیسبوک یوټیوب اچ نی اویلیبل دمو ایډی دا څنګه څنګه چا سامان واخ هر ورسې دوه خونی ته سم خیر سره ورسې دوه مخته مخته مو جوړ کړو څورا کورونه ما غمو په سامان و غیر هر څه مراوړ صحیح شو هلمټ شوی ته چوګه مونږ ته کل چلاوي هلمټ ضرور شوی صحیح شو پروټیکشن د پاره
چې دا ونه لږه خوښ نشو هغه خبره خو صحیح ده ګاډي ملاران ته لوګ به تاسو خوښ شئ انجوای به مکړه چینل سبسکرایب کو بیل آیکن دبا کو ان شاء الله ویټ کوی نیکسټ ویډیو ته خدا حافظ